دا د ملګرو محفل ده. د یوه غزل عرض ده چې سره چشمان دی شرابونو پورې خاندي، سره چشمان دی شرابونو پورې خاندي، اننګي د سرو ګلونو پورې خاندي، سپین غاښونه د پسرو شونډو تور وایي، سپین غاښونه د پسرو شونډو تور وایي، ملغلرې په لالونو پورې خاندي، سپین غاښونه د پسرو شونډو تور وایي، ملغلرې په لالونو پورې خاندي، له وصال د اخترونه صدقه شه امید صاحب، له وصال د اخترونه صدقه شه، خو هجران د په ورونو پورې خاندي. دا شعر ده چې دانشورو لږ ځانو ته فکر وکړئ، دانشورو لږ ځانو ته فکر وکړئ، لیونیمو عملونو پورې خاندي. موږ په خپلو کې لګیا یو سره وزنو، موږ په خپلو کې لګیا یو سره وژنو، دشمنان مو په لاشونو پورې خاندي. موږ په خپلو کې لګیا یو سره وزنو، دشمنان مو په لاشونو پورې خاندي. دا شعر ده چې داسې شعر او شاعري ته څه حاجت دی، داسې شعر او شاعري ته څه حاجت دی چې مو خلک په شعرونو پورې خاندي. دا کچه بربند لباس ته خو خیال وکړه، دا کچه بربند لباس ته خو خیال وکړه، فرنګي مو فیشنونو پورې خاندي. دا کچه بربند لباس ته خو خیال وکړه، فرنګي مو فیشنونو پورې خاندي. آخري شعر ده چې مستانه غزل مې وګوره حاسده، مستانه غزل مې وګوره حاسده، کمالونه کمالونه پورې خاندي. لږ فکر په خپل حسن او جمال وکړه جانانه، لږ فکر په خپل حسن او جمال وکړه جانانه، بیا خیال زما د سوي زړه په حال وکړه جانانه، بغیر له تا زما وخت تېري ده خو ډېره ګرانه، بغیر له تا زما وخت تېري ده خو ډېره ګرانه، چې څه کوې خو دغې ته لږ خیال وکړه جانانه. دا تېرې کیسې هېرې که څه نوی خیال پې وکړه، دا تیرې کیسې هېرې که څه نوی سوچ پې وکړه، په نوي رنګ مې نوی استقبال وکړه جانانه. بیا خدای خبر چې ته زما جونګړې ته رادرومې، بیا خدای خبر چې ته زما جونګړې ته رادرومې، څو نښې راته پورې په دیوال وکړه جانانه. بیا خدای خبر چې ته زما جونګړې ته رادرومې، څو نښې راته پورې په دیوال وکړه جانانه. انداز دې د جفا خو د کمال په حد ولاړ دی، انداز دې د جفا خو د کمال په حد ولاړ دی، نو چیرې په وفا کې خو کمال وکړه جانانه. دا داغ مې د زړګي چې جوړولو ته پرې نږدې، دا داغ مې د زړګي چې جوړولو ته پرې نږدې، په زنه نوی خال د نوي کال وکړه جانانه. د تا پریشانۍ به الله حل کې خدا وکړه، د تا پریشانۍ به الله حل کې خدا وکړه، د بل د جوړولو نه لږ پال وکړه جانانه. زما د مستانه شعرونو نور مینوال ډیر دی، زما د مستانه شعرونو نور مینوال ډیر دی، ته خیر د په شعرونو مینه خوال وکړه جانانه.